پیغلو ورته بای کړل نتکه پیزوان چې ننګ کوي پیغلو ورته بای کړل نتکه پیزوان چې ننګ کوي وړ کی مات منګی شول نو بساتی نه ټنګ کوي او زه منم چې ورور مې و خو اوس مې وروري ګران ده زه منم چې ورور مې و خو اوس مې وروري ګران ده زه يم په شمله مین او دای مینا په لنګ کوي زه منم چې ورور مې و خو اوس مې وروري ګران ده زه يم په شمله مین او دای مینا په لنګ کوي او خلکو د ګل خان مثال داغه خړې چرګې ده خلکو د ګل خان مثال د هغه خړې چرګې دی کوړت کوړت کوي یو ته او اگې د بل تر څنګ کوي خلکو د ګل خان مثال د هغه خړې چرګې دی کوړت چې کوي یو ته او اگې د بل تر څنګ کوي او دې سړی کې څه کمال شته دا چې په کم کې عمر دې سړی کې څه کمال شته دا چې په کم کې عمر بېلاله د دومره ظالمانو سره جنگ کوي ډېر زبردست دې سړی کې څه کمال شته منظور ته دې سړی کې څه کمال شته دا چې په کم کې عمر بېلاله د دومره ظالمانو سره جنگ کوي او توره د نیکره ته پرته د خو لاس نه ور وړم توره د نیکره ته پرته د خو لاس نه ور وړم نو څنګه به سرونه غوڅوي څنګه به شرنګ کوي توره د نیکره ته پرته د خو لاس نه ور وړم نو څنګه به سرونه غوڅوي څنګه به شرنګ کوي ای خلکه نو دا کیسه خو بالکل عقل نه مانی ای خلکه نو دا کیسه خو بالکل عقل نه مانی او دلته تور کارغه دی په شاهین باندې غورځنګ کوي ای خلکه نو دا کیسه خو بالکل عقل نه مانی دلته تور کارغه دی په شاهین باندې غورځنګ کوي او وای ای خلکا نو دا کیسه خو بالکل عقل نه مانی دلته تور کار غدای په شاهین باندې غورزنګ کوي او دا چې په کوڅو ګرځي پښتون اولسته ژوند غواړي دا چې په کوڅو ګرځي پښتون اولسته ژوند غواړي هغه ګیلمن وزیر دی خو یې لکه ملنګ کوي هغه ګیلمن وزیر دی خو یې دا چې په کوڅو ګرځي پښتون اولسته ژوند غواړي هاغه ګیلمن وزیر دی خو یې لکه ملنګ کوي هاغه ګیلمن وزیر دی خو یې لکه ملنګ کوي.